أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. نازل دل دی کتاب دید جانب د اللہ نا العزیز الحکیم چه دے غالب او حکمت والا. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق بے شک منگ نازل کرے دیتا تا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا کتاب بالحق پحق سرا. فاعبد اللہ مخلص له الدین پس عبادت کود اللہ پدا سے حال کے چی خالص کون کے حغلر الدین خالص کون کے حغلر عبادت. الا خبردار للہ الدین الخالص خاص اللہ لرد دین خالص عبادت خالص. والذین اتخذوا من دونه اولیاء او ہاغ کسان چنسی بغیر دا اللہ نور دوستان لرا. ما نعبدهم الا لیقربونا الى اللہ زلفا وائی دوی چی منگ عبادت نکو ددی غیر اللہ ددی بتانو الا لیقربونا مگر ددی دا پارائی کو چی دی نزدی کی منگ لرا الاللہ اللہ تا زلفا پیو خاص نزدی کولو سرا. ان اللہ یحکم بینہم بے شک اللہ تعالی بفیصلو کی پمینز د دوی کے فی ما پہاغ سکی ہم فیہ یختلفون چی دوی پہاغی کے اختلاف کولو. ان اللہ لا یہدی بے شک اللہ تعالی ہدایت نکی من هو کاذب کفار ہاغی چاہتا چوی حغد دروغجن او ناشکرا. لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا کچرت غوختل اللہ تعالی چونسی اولاد لرا لستفا مما یخلق ما یشاء نو غرکڑی بیو پہاغ سکی چی پیدا کری دی ما یشاء ہاغ چی خوختلا ہاغ چی خوخشویو. سبحانہو پاک دے دغ اللہ دا اولادنا هو اللہ الواحد القہار دے دغ اللہ یک یو او غالب ذات. خلق السماوات والارض بالحق پیدا کری دی اللہ تعالی اسمانون لرا او زمک لرا بالحق پا حق سرا یا د اظہار د حق د پارا د خکار کولو د حق د پارا. یکور اللیل علی النہار رانغاڑی شپیلر پورز باندے یا پٹوی شپا پورز باندے یا داخلوی شپا پورز کے. وَيُكَوِّرُ النَّهَارَ عَلَى اللَّيْلِ او رانغاڑی ورزلر پشپ باندے. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ او تابع کڑی دی اللہ تعالی نور او سپمی لرا. کل یجری لأجل مسمى ہر یو چلیگی تر یو نیٹے مقرر پورے تر یو نیٹے معلوم پورے. الا خبردار
هو العزیز الغفار دغ اللہ دے غالب او بخون کے بخن کون کے خلقکم من نفس واحدت پیدا کړی دی الله تعالی تاسو لرا د یو نفسنا د آدم بابا علیه السلام نا ثم جعل منها زوجها بیا پیدا کړی دا د دنا بیبی د وانزل لكم من الانعام 8 ازواج او ګرځولی یا نازل کړي الله تعالی ستاسو د بارا د سارونا ات قسمه یخلقکم فی بطون امهاتکم او پیدا کوي تاسو لرا جوړوي تاسو لرا په خېټو د میندو ستاسو کې خلقا من بعد خلق په یو خاص قسم پیدا کولو سرا ورستو د یو خاص قسم پیدا کولو نا یا هغه یو مرحله پیدا کولو سرا ورستو د بلې مرحله د پیدا کولو نا فی ظلمات ثلاث پاغی دریو تیارو کی ذالکم اللہ داد تاسو توایم اللہ ربکم چی رب ستاسو دے لہ الملک دغی اللہ لرب بادشاہی دا لا الہ الا ہوا نشت دے لائق دا عبادت بغیر دا غنا فَأَنَّا تُصْرَفُونَ پس کم طرف تا ورگرزئی تاسو کم طرف تا اڑولی کی گئی تاسو ان تکفرو کچرتا کفر کوئی تاسو ناشکری کوئی تاسو فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنْكُمْ نو پس بیشک اللہ تعالی بے پروا دیستا سنا بے نیاز دیستا سنا بے حاجت دیستا سنا ولا يرضى لعباده الكفر او هغا نخو خوی د بندگان خپل د پار کفر لرا وَإِن تَشْكُرُوا او کچرت تاسو شکر اباسی یرزه لکم نخو خوی دی شکر لرستاسو دپارا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى او نشی اچتولے یو اچتون کے بوجھ دبل لرا ثم الى ربکم مرجعکم بیا خاص رب ستاسو طرفتا واپسی ستاسو دا فینبئکم بما کنتم تعملون پس خبر بدر کی تاسو تا دہا غسچ تاسو کول انہو علیم بذات الصدور بیشک دغ اللہ پوہ دے پر رازونو دسینو باندے وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ او ہر کلا چی ورسیگی انسان تس تکلیف دعا ربہو نو دے رابلی رب خپل لرا دعا کوي د رب خپلنا منیبن الیه پداس حال کی چی رجوع کون کے وی دغی اللہ تا ثم اذا خوله نعمتا منه بیا چکل ورکی اللہ تعالی دتا نعمت دخپل طرفا نسی ما کان یدعو الیہ من قبلو نپریگ دی دے ییر کی دے ما حغ مصیبت کان یدعو الیہ چه وہ دے چه دعائی غختلد دے پبارکی دہغنا درب خپلنا من قبلو مخکد دے وخنا
وجعل لله اندادا او ګرځوي دې د الله د پاره شریکان ليضل عن سبيله د دې د پاره چې گمراه کی خلق د لارې د الله نا قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمتع بکفرک قلیلا پیدا حاصل کړه په کفر خپل سره لږ شانته یعنی په ژوند دنیا کې انک من اصحاب النار بشکا یہ بتو د خاوندانو د ورنا امن هو قانت آیا هاغه څوک چې وی اطاعت گزارا چې وی فرمان بردارا آنا اللیل پاغ وختونو د شپې کې ساجد وقائما ویده سجده کونکے او قیام کونکے ودریدونکے اللہ تا یحذر الاخرتا او یریگی دے دا اخرتنا ویرجو رحمت ربه او امید ساتی دا رحمت دا رب خپل قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم هل یستوی الذین آیا برابر دی هاغ کسان یعلمون چی هغی علم لری هغی پوہیگی والذین او هاغ کسان لا یعلمون چی هغی پوہیگی نا انما یتذکر اولو الالباب بیشکا نصیحت حاصلوی خاوندان دا عقلونو